بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. التفسير بدي مبارك درسونك من قبل سورة البقرة كليجيو وفي سورة البقرة كي من قد وسوى ويشتمنا نمبر آيات ترسي دلو وفي دي آخرين آياتونو كي كما خبري تلواني وناغتول دا كوراني دا إصلاح سر تعلق ساتي ذكي تي كوراني كي مسالي رازي چې مسلې راځي دغه اصلاح به په څه طریقه باندې کې یو مسله به کې دا بیان شوې وه چې یو سړی قسم وخوري چې زه به خپلې ښځې ته د څلورو میاشتو نه زیات اته میاشتې ووي کال ووي دوه کاله ووي او یا وخت ونه ښایي وې چې زه به نه نږدې کېږم دوی سړي سره به څه کي دغه مسله بیان شو او د سړي د زورور کېدو مطلب دا نه دی چې بس دا ښځه د ده په لاس کې ده که دی وجني او که دی ژوندۍ ساتي او که دی هر څه کوي د چې د چا سوچ دی نو هغه د جاهلانو سوچ دی صحیح دی چې د سړي مقام دی او سړی زورور دی خو د شریعت په حدودو کې دننه زورور دی شریعت د حدودو نه اخوا نه شي اوړی اوس یو سړی ښځې زړنده کړې ده او ناسته ده کور کې او نه ورسره ملاوېږم او نه یې طلاقوم دا په شریعت کې نشته د هغې حل دی الحمدلله په شریعت کې د هغې په رڼا کې به دې سړي ته بیا ویلی کېږي چې یا دا ښځه طلاقه که یا ورته واپس وینا نه واپس کېږم ورته او نه یې طلاقوم نو بیا به قاضي طلاقوي په زور ځکه که داسې موږ اختیار ورکړو سړي له چې ستا مرضي ده چې څه کې کوو نو دغه هم انسان دی او انشاءالله نورې مسلې چې دې سره تعلق ساتي چې کوم ظلمونه چې کېږي په زنانو باندې هغه روان دي انشاءالله مسایل ښه نو الله وي وإن عزموا الطلاق او که چېرې د ارادې د طلاق کړي نو به یې طلاق ورکړي د زنانه طلاقه شوه نو چې کله خبره د طلاق وشوه نو اوس الله د طلاق مسله بیانوي چې یو زنانه طلاقه شي نو دا به څومره عدت تېروي او څومره به نه تېروي او څو طلاقو نه وروسته ته ښځه واپس راوستی شي او د کومو نه نشي راوستی دا ټولې مسلې به انشاءالله په دې روان آیتونو کې بیانېږي خو د هغې نه مخکې یو څو اهم مسایل چې په دې باندې ځان پوه کړې نو د روانې خبرې به درته اسانه نکاح د ښځې او د خاوند په منځ کې دا یو نعمت دی چې الله سبحانه وتعالی د انسانانو له ورکړی ومن آیاته ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیه الله سبحانه وتعالی قدرت په نښو کې یو نښه دا ده چې دا ښځه خاوند جوړه پیدا کړي دې لپاره چې یو بل ته یو بل سره د سکون او پارام ژوند تیر کړي د مینې محبت او د انسان او د انسان په منځ کې چې کوم تړونی نو په هغې کې مضبوط تړون چې دی هغه درې نکاح دا دی ځکه دې ته عقدة النکاح وایي غوټه د نکاح غوټه ورته ویلی شوې نو مضبوط رابط چې هغه د ښځې او د خاوند په منځ کې دی هغه د نکاح دا رابط او دا غوټه بیا دا خبره دې ساتي چې په کورونو کې د نړۍ خبرې کله چې ښځه او خاوند د دوی نکاح وشي بیا د هغې نه بچي وشي نو په کور کې ډېرې مسلې راځي په کور کې خوشحالیان هم راځي په کور کې غمونه هم راځي تکلیفونه هم راځي په کور کې قسمه قسم مسایل راځي نو دا کېدی نه شي چې یو کور دی همیشه د خوشحالو نه ډکي
او دا کې دین شي چې وکور کې د همیشه غمونه نو کله خوشحالي کله خفګان او کله سو کله سه خو دا غي سره به ځان عادت کوو ژوند به تېرو اوس یو زنانه ده هغه د هغې نه په کور کې غلطي کیدی شي هغه کیدی شي تا سره بد اخلاقي وکړي کیدی شي په هغې کې یو کار ستا خوښ نه شي کیدی شي هغه ستا بچو له هغه شان تربیت نه شي ورکولی څنګه چې ته غواړې کیدی شي او کیدی شي ډېرې خبرې په دې بعضو خبرو به ته ځان غلی کوې او دا کیدی نه شي او دا ناشنا خبره ده دې بعضو کسانو ته چې زه وګورم زه ورته هسې سوچ وکړم نو غریب د روپۍ سړی نه وي خو ښځه ګوره هغه غواړي چې سمه د اسمان نه راکوشي خو دی ګوره په خپله د روپۍ سړی هم نه دی د خبرو هغه چل به ولم نه ورځي خو د ښځې معمولي غلطي هم نه شي معاف کولی په خپلو د خبرو چل هم نه ورځي نازره قرآن به نه شي ویلی اتنا له نه تر خو ښځه کې اوچت اوچت مواصفات غواړي نو په هر انسان کې کمی شتي خو طریقه دا ده ان شاء الله راوشي په سورة النساء کې طریقه دا ده چې کله یو ښځه کې ته عیب ویني نو د هغه خبرو د لاسه کوم چې پکې ښه صفات دي د هغې د لاسه ورته د عیب پټوه او دغه شان ښځې له په کار ده چې په خاوند کې څه کمی ویني نو د ښو خبرو د لاسه هغه کمی ورته پټ کړي خو دا د انسانانو ډېر عجیبه مزاج دی چې په تا کې زر ښه صفات ولیدو یو دې به کې بد ولیدو نو هغه زر نه یادي هغه یو به یادوي او ته به د یو سړي سره ملګرتیا یي ډېر ښه سړی او په مخه د صفتونه کوي خو یو ورځ دنه غلطي وشو هغه د کلونو هغه دوستي او هغه یاري او هغه ښه صفات او ښه خوی هغه هر څه په سین له وشو خو دغه یو خبره به دله یادوي چې دا کار پکې ښه نه دی ښه نو چې دومره پکې ښه صفات یا ښه صفات راول به د یو کار له پاسه کې دا پټ شو کنه اوس ته یو ښځه راواده کړه دا هغه په پخلی کې نه ده تکړه د بد صفت ته په زنانه کې چې هغه هغې له پخلی صحیح نه ورځي یا ستا میلمنو میلمستیا نه شي کول بل طرف ته په هغې کې دینداري ده ستا خبره مني اوچت خویونه په کې دغه اوچتو خویونه د لاسه دا کمزورتیا د هغې څه کړه دا پټه کړه او دغه نصیحت زموږ ښځو ته دی چې کېدی نه شي تا ته داسې سړی میلاو شي چې هغه د الف نه د یا پورې پوری څه نه څه کمی وه په هغه کې خو دا ښه صفات رواله او کمی په کې پټ کړه دا دې ته ګزاره وي او جوړ جاړی ورته وایي چې دا نه کړي د ژوند نه تېرېږي خو که ته په دې انتظار ناسې چې داسې ښځه به ما ته میلاویږي چې هغه به سو فیصد زه چې څه غواړم په هغې به برابري نو بیا ستا دماغ وکړه ډز شوی دی پکې داسې کېدی نه شي او که ښځې داسې وایي نو هغه هم بیا هسې ناسته ده ژوند به تباه شي د هغې خو داسې سړی به ورته میلاو نه شي چې هغه به بالکل پوره او کامل انسان وي دا اهمه خبره طلاق د مسلو نه مخکې یاده ساتئ چې کمی زیاتی دا په هر چا کې شتي خو د هغې مطلب دا نه دی چې مونږ بس کمی راټینګ کړو په مخه یادو د هغې د لاسه کور خپل تباه کړو نه د رسول الله سلم په کور کې بس خبرې راغلي او هغه وکت سیرت ته ظاهر نظم به برانه خبره ډېره زیات اوږده شي لکه اوس یو زنانه ده په کور کې اکثر د زنانه د خاوند باندې شک او ګمان دې طرف ته ډېره ځي چې دې له ټلیفون چا سره خبرې وکړي دی ووتو بهر ته ولي ووتو دی دا ټیم ولي لیټ راغی دا خبرې د زنانه په ذهن کې یو نیم سړی داسې چې کله ورته پته ولګي چې زما ښځه داسې کوي نو د هغې رد عمل کې دې څه کوي دا ښځه کنځي بې عزته کوي تا په ما باندې دا ګومان وکړ تا په ما باندې دا ګومان وکړ خصوصا د دا سړي تجربه چې چا دوه درې څلور ښځې خو د رسول الله سلم طریقې ته وګوره عائشه رضی الله عنها وایي او دا حدیث چې دی نه په صحیح مسلم کې دی عائشه رضی الله عنها وایي چې زه تاسو ته خبره بیانوم وایي الا احدثكم عن النبي صلى الله عليه وسلم د رسول سره خبره ته کوم وایي زما شپه وایي یعنی زما نمبرو
رسول صلی اللہ علیہ وسلم زما پہ کور کیوں زما پہ کم رکھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم شپے کور تراغے اخبر پیزاری ہوئی سو پارام چلے سادرے لرے کو اپرے و تو دشو لگ ساد بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاسے دو بیا خب پارام او پیزاری پا خبوک لو اخبر سادرے رواغ سو روغ انتکیو تو وری روغ بنکو او زی بالکل پوہ نکر خدا بھی پوہ شوا دیتا ہوئی اوچت اخلاق اوچت خوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دخبر خیلی سر دور اوچت اخلاق چی دوم رم نتنگی ندیر پار رو را پاسد چی دا تنگنش چی کل دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لاروتو عائشہ نوی چیزا بسیم را پاسد ندیر اخبر سادر اخبر نقاب و هر سور گول رووتا بہرت او پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر شاتر روانو ویزا پس روانو حتی جا البقیع رسول صلی اللہ علیہ وسلم بقی مقبریت اللہ مدینہ کی جائے فقام فاطال القیام رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولارو ولارو ثم رفع ایدیه ثلاث مرات دری پیرید اللہ سنو چدکلو دعا گانی ووخت ویجی سنگ رو پشو بس مارا من دیکر ارا تیشو زخرا تیزشو نویزی تی کور تا مخ کرانا نواتا ویجی کل از کور تا نواتا وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماتا ویجی عیشی سی چلی تو وہ کٹ کے پرتے ہیں وہ ساری دیسی رامات تے لگتا جی چردہ تلی نا آگے وہ تا خبرو کلا چی یا رسول اللہ غزہ ہوا آگستان مخ کی چیزا روان وہاں آگاو تی خواہ خواہ ماتا دیسی سور اخکاری دو چی انسان روان آگتا ہے وہ غزہ ہوا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکیش نوی زر سروی دوکہ کو مس دا خو جبریل علیہ السلام را غلہ وہ ماتا ویلی ہوئی لارشا اللہ تا توی چلے بقی والا پار دعا گانی ہووارا دا زنانے دا طبیعت تے چی دا دا سوچ کے دے چرت را خواب دا غیر دا سوچ دے چی دے چرت را کی دی چی دے بلی خزی خوالی سی دا شپی چی دے پاسی خواب دا بلی خزی خوالی رسول سم دا غیر جواب چی دے آغا پا خنداکی ورکو مسکیشو خبر ختمشو رسول صلی اللہ علیہ وسلم انس بن مالک رضوی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اغبلی ولا خوراک راو لگو ویولوخی کی او دا ورز دا غیه نوا خوراک راو لگو ویده رسول سلم دا خوراک چیده نو خوخی او روایت کردی چی دا عیشه رضی اللہ عنها و دا چا پا کور کی چی رسول سلمو نو چی سنگ ولا دا خوراک راو لگو ویا رسول اللہ پلانی دارا لگلے دے غلام ویا رسول اللہ پلانی دارا لگلے وی چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خوفی داولا ورک اگر چی اللہ دی سیو اللہ خوالم مات کو خوراکی تم تو تسنس گزار رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکیش ہوئی خاندر رپاس داگی پس دی یو بلو خیرواز تو خالی او اگر غلام لورکو وی دا واپس وسا غیلوی سا ورکا او ستا مور چی دینا ننگوسا نزا اگر چی عشا رضی اللہ عنہ ام المومنین دا مومنان امور رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دم رغٹ خبرہ اگر پس وڑولا و خندہ و ختمہ کر خدا منگے لو خیدمات کو بدماشی کے و تبد اخلاق کے و تدیسے و تدیسے خبر ممخہ گھٹا کرے نو کوشش دا کوئی خبر برانا بیڑی روک دش کوشش دا کوئی چی دا کور مسائل دا زر تزر ختم ہوئی و معمولی خبر ختم ہوئی اگدوئی ما خصوصا زنانے چی دا دی عقل سرے عقل دی کم دے تب وہ سر گزارا کے او تب دیبانی بدخ کاری او سپخ کاری اے نارینا کلچی تم دی زنانو پشان لن خوئی کے سلوی سنگت ستا عقل لسلی عقل خو پورا دے گنا دا خز اگر ناقص دے نو دا پورا عقل والا چی زان دا کم عقل و ناقص عقل والا پشان کی ہو بیا بدخ کاری کنا اگر نبا کمی زیادے کی او تب اخپل ہو چی عقل ناقص خود تانوالی کمی زیادے کی تو ولی دا غیار خبر ریٹنگی و غحل کولی نش و دا غیر غٹا مسئلہ جوڑے و تا ہوئی کی فرق نشت مشر و کشر کی دا فرقی که نہیں کور کی ما شمانن لگی قسم قسم ورانی کی مشران سکے دا غیر پارا یو معقول حل گوری دا غیر جاخن جوڑے ندقشان سڑے چیرے دے پا کور کی حلی مسئلی یو مزیدار حل گوری
د قران او حديث پرانای کې هر مسلې نه سره مسله نه جوړه نن ما تخزي دا ویولي نن چغو ولا ویلي نن پلانې کارو کولی هر خبره دې ځان نسم دغه مې جوړو چې بریتونه د همیشه ویني ساسي دا جون ملګری دا خزه او ته جون ملګری دا یو بل سره گزاره کوي مشره سلويخ کاله 50 کاله یو زی تیری دا غټ صبر واړي ته چې کار لزی او کوم ملګری دې سره کار لزی کال دو سره لاړ شي یا میاشت دوه څومره صبر کوي یو بل ته یا غز یا ته خبره کوي یا تک نو ښځه خاون دیرش کاله سلويخ کاله 50 کاله یو زی تیری دوی به صبر نه کوي یو بل ته په مونږ کې غټې خبرې راځي ښه مسله د طلاق نو دا خبره خو موږ بیان کړې چې اول کوشش به څه کوي چې دا خبره څه شي ختمه شي څه مشکل هم کور کې راغی په اسانۍ ختمه نه ختمیږي خبره او داسې خبره چې نه ختمیږي نو ډایرکټ به طلاق له نه ځي چې بس لاړې او ته طلاق د دې بعضو د طلاق ټکې د ژبې په دې سر پروت وي بیا راشي هلته خولې چینې کړې بس خولې نه ووتو پوه نه شوم په ځان باندې نو په هغه ټیم کې خو ګرم ګرم کېدې طلاق دې ووي اوس په ځان پوه شوی نه یم والله لازم دومره راځي په ما پسې ده چې په ځان پوه شوی نه پرون نه بل ورځې ورای او بس په ځان پوه شوی نه یم دوه پیرې مې ووه درې پیرې مې ووه او بیا مې ته ووه هغه دومره پیرې ووه ته په ځان پوهېږې نه اوس دې دپاره چې اوس څه وکړو اوس وي د پښتو خبره خو د پښتو خبره دا ښکاري طلاق دې ورکو اوس ته د پښتو دا ښکاري دا ښځه راټینګول او د طلاق ورکول نه مخکې ته د پښتو نه ښکاري چې طلاق نه ورکومه نه به دې ورکولی طلاق د طلاقو نه به ګپ شپ نه جوړوي ځکه د طلاقو په دې مسله کې اکثر خلکو چې دی نو د جون هغه ملګری بیللی یا ښځه او یا ښځې چې دی خاوند وجه چې کار یې کړی دی هغې ته سوچ او فکر نه دی کړی ماشومانه خو پکې تباه کېږي تباه کېږي چې کله بې وجې ماشومانه خو پکې تباه شي دغه تپوس مه کوه یوازې پلار بچی نشي ساتلی یوازې مور بچی نشي ساتلی ایو شری مسئله ای وسی او مسئله حل نه روزی نه پر طلاق دے طلاق دیم دی نه پر ز خبر دا کوم چی معمولی گرم شي ناشتری ته رکھړی نه ته طلاق ته ته په ناشته نه ته رول وسره طلاق ورکی جمی دی سرکړی نه می دی سرکړی بس پلانې راغل په ځت طلاق ما شوم دی نه ته رکھړی نه نه می ته رکھړی زمانه کا ځت طلاق بیا ګرځه په مولای سی بس او بیا په دې سیمولا په سی ګرځي چې لکه د دې خبره د پته چې حل کوي بیا په دې تم نه ګوري چې مذهب جدا دی که زمونږ د مذهب دی خیر دی که يهودي مذهب والو مې ګوره مسله څه کی او دا مسله حل کی طلاق په مسله کې ډیر راځي به موږ بس نور دغه نه علاوه دا وي د مذهب جدا دی زمونږ مذهب هغه جدا دی او طلاق په مسله کې مذهب ټول مني بیا مذهب په کې جدا نه خو دا مسله حل شي طلاق وځي ځکه موږ اکثر ته اوس کوئی شکر شي ته کوم قران او حدیث مانی نور مسلو کې خو نه مانی دی مسلو کې قران او حدیث سره خوشاله نور هیڅ قران او حدیث سره مطلب نشته خو چې دا مسله څه شي دا حل شي ولا یاد بالله دا یو سړي په ځل کې دا بیماری اول بدا کار کې چې یو مسله رااله اولنې کار بدو کې چې د خزي ته وعظ او نصيحت کې دړي کو په طلاق نه ورځي سبب کې وعظ و نصیحت دا خاون دا حق با تریاد کی جلالا نو ویری نشنا روایتون دا رسول سم نراغلی چی پایی که دا خاوندان و حق بین شد ابا تا بیان کی امام احمد بن حنبل رحم الله دا روایت روڑه پایی که رسول صلی اللہ علیہ وسلم ای که دایی چی رسول سم خواتی و زنانه را لیا سه مسئله و دا رسول سم تا پویسو که بیا روانه شو رسول سم تا نصیحتو کو وی خاون سر دی خکوا او که خپل مقام لی ده غواړي چې ته په څومره اوبو کې څو مقام دې فانظوري اين انت من فانما هو جنتك ونارك دغه خاوسته جنت او دغه خاوسته جهنم
دي سه قسمه حدیثونه به او خبرې به دې زنانه ته وکړي چې له دې هغه زړه څه شي هغه نرم شي چې دا خو خاوند دی ته به ګزاره کړي ته به زیاته خبره کوي هېڅ خبره نه خویندو له او لوڼو له پکار دی چې هغوی ګزاره وکړي خاوند خو د غره په شان دی غټ مقام دی په شریعت کې دې به خبره کوي که نه کړه به زیاته خبره کوي هرې خبرې خو به ته جواب نه ورکړي او دا هری خبری بتا تپوس نکی دا خواهن نجوری تا دیسی و گولی دیسی اگر دا مقام اللہ سبحانه وتعالی ورکره او پا دی گزارو بانی جون روانی جون پس روانی پا گزارو روانی نی واس که خرش پرش خزمی و خرش پرش خواهنو می جون روان نی حالتا دام پالوان دا و دام پالوان نی پا دی گزارو نکی کسی که چی یو بلتا سم خود کی گی چی ماموری غلطی وشی خود دقیق گزاره سره کهی کل دیسی کل دیسی و کل تا گزاره کل آقا گزاره چون بروانی دویم مرحله پا دیم پوانشو دا مرحله اللہ خولی دی پا صورت النساء که من انشاءاللہ دی تفصیل لازی والتی تخافون نشوزهن فعظوهن اولانی مرحله نصیحت وحجروهن فی المضاجع فتولئی کی تجداش تو مطلب دانه چې کور نه وزه کور نه وته نه دی مراد څه مطلب دی تولایی کې جدا شي مخته واړه واغه تربت نږدې کېږه ورته مه دا د درنې ښځې دپاره ګوره ډېره غټه خبره خو د درنې ښځې دپاره خو چې یو ښځې او د هغې خوی سپکي او د هغې تربیت ښه نه وي شوی او هغه نه خاوند پېژني نه الله پېژني نه د الله پیغمبر پېژني نه دین پېژني دا که دا خاوند تولایی که جویا کنه پریده که دا خواهون تی پا میشتو میشتو کور نباروزی و خپشیم پا دیسه بروانه سکه چه دی پاسل که دی خواهون سر نلکی پاسل که دا چا پا وکڑی نره چه خواهون ستا ہوئی او ندی تو پتشتی چه خواهون ستا ہوئی خود درن خزا مؤمن خزا چه خواهون تی پا تولایی که جویایشی در دیر پا رسند مرگ ورسی نو دوی مرحل دار پا دی مونشو الله سبحانه وتعالى وضربوهن ويوهي دا اجازة الله ورکڑه سلی دا دا غی وجه داری چی دا قاید پا اولی که اللہ وی الرجال قوامون على النساء سلی غوردی او چتی او زوروردی پس بانی پا خزو بانی نو چی زوروردی نا دا عدب دا پاره کلا نا کلا وحلیش دا عدب دا پار دا درم مرحله شو خود وحلو دا مطلب نیچ تا سوٹے روالا ونی سو تا خپیلا سولمات کی دا غیم بیا حدود دی پا شریعت کی دیسی گزار چی دا غی سر آغا چاپی پا جسم کی نرازی بیماری و تا نجوری گی دیسی گزار چی نقصان نورکی یو پوس زکی دی گزار ورکو پا مسواد تی ویشتا یا مثال که پا کپلا پا بلسی پسی سره جاگه پلانه خو پلانه سره دیزی دی چلو که دومه دوم رو بیا والا مخبره نمان او توی چی دا معمولی گزار والا ورکوها وجه دادا من خبره دا آقا چا کهو چی آقا خز خاون پیجنی دا غی خبره که کما خز چی خاون پیجنی و دا خاون حقوق پیجنی دیده چی خاون اسی سترگی رو باسی دا یری او دا آقا حق منی او چی دیسی لکه ایس امن پیجنی آقا کورا تاستیو اهم خبر ذکر کوم آغا دا و خیارتوب داده چی تخزا دخپل مقام نویره دخپل زور نمی روا سوری دیکی سا فرق دی فرق داره چیستا خزستا عزت پا دیکی زکر چی تی خاونی تا للا مقام در کرده دا سی عزت دی او یو خزا تا پا دی دباو کرده دا چی وهم دی دا ایس عزت نده زکی چی آقا چی دا تا تا غلی ناستا دا او دا سنوی نو دا سا دلاسا زور دلاس بیا بیتا وحی بیا بولا مور پلار تا کنزری که دا خو ایس خبره نشو خو چی او خزستا مقام پی جنی کردیسیم کیگی چی خواهن معذوری دوان اخپی نیشت دیوال کولیش نیشی کولی دا خزا دا دی خواهنو قدر کهی دا دنم یری کی و در طول برای جمع شوی با کوسکی با ولی سی چلی و داولی و خزی و تا داولی و خلی گوره مسئله دی سکه بارت رویس زن دیمو شرمو خز دیمو شرمو
اول کوشش کی دا مسئلہ بکور کی دن نسی شی حل شی تردی چی دا دی مسئلی نستا مور پلاروم خبر نش دی سی دا غیلی حل کولو کوشش خود تا چی کل اگر داخلی خبری وی اگر تا طولی وز میلی کار ونشو وز با خارجی خبر رازی دا باہر نبا مسئلہ حل کی وغا طریقم اللہ سبحانه وتعالی خولی دا با قرآن کی فبعثوا حکما من اہلیه وحکما من اہلیه یرید اصلاحی یوفق اللہ بینه نو دیسی کارو کی چی کسان دا زنان اخپل دکینی او دا سلیخ پل دکینی مشاران دکینی یا یو یو کس دکینی اللہ وی کدی اصلاحی را دو دا دی کسانو دا جور جاری اللہ بولا توفیق ورکی نبید آگوی خبر منل سدی لازم دی که لازم ندی لازم دی که لازم ندی نبی ایسا مطلب شو نو مشاران بکینی یو بل سر بخبر او کی زا سیدہ پلانیا تم دی خپلی لور تو ہوئی جدی سیدی سی نکی پلانیا تم دی خپل زوی تو ہوئی جدی کار نکی دی زیادہ کر پا دی بانی بخبر اسی شی اغبا حل شی خب دیم نکی مشاران اون کین استو کار نروانی نو اس بسل رازی طلاق لبرازی خیلن دی طلاق لسوم ردلری نرالو دوم ردلری نمانگرال و دی بازو تیسی گپ جوڑ کرده پا شاٹ کٹ که یو منٹ که ولی رجی دوم ردو گدون را توشو طلاق کنه اول بخپا کی گی نو خبگانو را بنکی او دی خبری آل توشو بی اصر طریقه دا ولی نی وازو نسیت بو کار ونشو بی بسکی بیا جداوالی بطلعی کی ونشو وی وها ونشو پیسلک کسان کینه و مشران کینه بیا مونشو و طلاق را رازا نو طلاق دا مسئلہ انشاءاللہ دا با تفصیلا رازی خالی طلاق دا مسئلہ ندین مخ کی چی مونگ دا طلاقی شوی زنانی غیدت بینول شروع کو دا خبر ایدا ساتی چی طلاق ہر طلاق دا واقع کی گی نا ہر طلاق دا نا واقع کی گی کتا اس تیاری پرون ما یوسو شرکون زکر کردی و طلاق دا پار یو بدعی طلاق دے بلکم یو دے سنی یو پا سنت طریقہ دے بل اگر بدعات تے پا دین کے پا نوی طریقہ سر دے اولنی مسئلہ چی لازم دا پا طلاق کیا غصہ دا پر اومہ دا مسئلہ بیان کردے ہو دری گھنٹے پی لی گیا ہوں دری گھنٹے پر اوم چی دا حیز نا پاکی دویم پا دا پاکوالی کی کوروالی نہیں شوی یو طلاق پا یو مجلس کی یو طور کی یو طلاق دا شریع طلاق تا یو سلی راولا گیدو دا حیث پا ورزو کی خزی توی تا طلاق دا طلاق نواقع کی بیدعی خودے پا حیث کی طلاق پا دیما ندے چی علت بدا رایشی چی دا طلاق عدد سو حیث دے دری و داو سرم حیث شو اللہ خسلوش نو پا زنانی دیگه عدد گرد ورد کو توہر کی چه کوروالی و شو پا دی چه کی دی شو روست سی حملی و دا مسئلی تفصیل منگا پرون بیان کرا اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والمطلقات يتربصن بأنفسهم او آغا زنانا چی طلاقی کریشی انتظار بکی بخبلو زانونو ثلاثت قرو دری حیزار زنانا طلاقی شوا عدد سو دے دری حیزار دری میشتینا دری حیزار ثلاثت قرو تو مراد حیز دے میاش او حیز کی فرق رات لیش دری حیز و دری میشتو دیکھ سا فرق تھی حیز کمی دیز یا تی دیشی حیز کی دیشی دو میشتو کی دری پیری رہیشی کی دیشی کی نیشی کی دیشی کی دیشی نو دری میشتی ویل دری حیز ویل دیکھ فرق تھی خدا عدد تا آغا چا دے یو زنان طلاق شوا او خاون ورسل ملاو شوے ہو نو دا با عدد تیری دری حیزہ خوانو سلم اللہ شاید وہ لی منگوی چیزی کے پا
مقابل باندې چې نیم له شوی نه به عدت نشته یو سړي خپل خزې له طلاق ورکو ورسره مې له شوی نسب نکاح شوی ده نو په دې باندې عدت ته طلاق هغه نشته یو زنانه د حیز نه راځي یا د کوم عمر د لاسه یا د ډیر عمر د لاسه یا بل څه خبره ده نو الله واللائي يئسن من المحيض کوم چې حیز نه راځي نو دوی به څومره عدت تېروي درې میاشتې دوی لپاره اوس درې میاشتې وولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن أو چې په خېټه باندې حملي بچي د پیدایش پورې دې عدت خدي کې دم ثابته شو چې د زنانه په خېټه بچي نو طلاق ولا نه کی ځکه چې دلته حمل زیږولو پورې دې عدت ولا يحل لهم او ندي حلال ويلرا ان يكتمن ما خلق الله چې پټ کې هغه شی چې پیدا کړی دی الله فی ارحام رب چی دان دا وی کې یا پرحمن دا وی کې ان كن يؤمن بالله واليوم الاخر کچر یو ایمان لري په الله باندې او په ورځ د آخرت باندې وي ښځو له دا لري جای چې پټ کې هغه څه چې په رحمونو کې دي دن نه او بهږي دن نه څه دی بچی نو سپا خبره دي وکړي چې بچی شتي او که نشتي خبا زنانه دي چې دروغ ووایي وایي بچی شتي او هغه نه وي د دې دپاره چې د خبره لګه اوږده کړي نو که دا خاون مې را واپس کړي د دې لپاره دروغ ووایي د ناروا ده الله ویدي سمه نه کوي خباز علما دلته ناشنا خبره بله ذکر کوي ویدي کې د نه حیز هم راغی ولې ځکه چې حیز د کوم ځینې راځي هغه هم د رحم نه راځي دا هغه ځینې د وینه راوځي نو دې له دا نه دي جایز چې دا خبره پټه کړي اوس دا د حیز په دوران کې ده او خاون ولا طلاق ورکو نو دې له پکاره چې دا خبره څه کړي ښکاره کی واضح کی چې په ما باندې حیض دا ټولې خبرې دي کېدل نه راځي وبعولتهن احق بردهن في ذلك او خاوندان د دې ښځو ډېر لایق دي په واپس کولو د دوی په دغه موده د عدت کې خاوندان یې راواپس کولی شي اکثر دیسم کې دا بس لکه زوی طلاق ورکو نو بیا څوک لاړ شي دا ښځه راواپس کوي پلار لاړ شي د زوی نه ته پوسوم نه کړې ته دا ښځه راواپس کوي او که نه هغه سره بالکل لګیم نه او دی ته نه دی هلته جنۍ راولي دا حق د چا دی دا حق د خاوند دی دا د خاوند د پلار حق نه دی او د خاوند د مور حق دی هلک نه به تپوس کېږي ته دا جنۍ غواړې واپس او که نه یا غواړې صحیح نه غواړي نه غواړي او ان شاء الله دا مسله تفصیل سره روانه چې کم کم طلاق نه بعد زنانه را واپس کولی شي ان ارادو اصلاحا که دوی غواړي اصلاح لرا ښځه را واپس که خو په څه نیت اصلاح په نیت که بیا هغه قصې او بیا هغه جاخۍ او بیا هغه جنګ جګړې او بیا هغه ظلمونه نو ښځه مرا واپس کو ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف او د پاره د خزو حق نشتی په شان د حقونو چې په وی باندې دي بالمعروف په خسته طریقې سره الله یوازي حقونه د سړو نه دي حقونه د خزو مشتی دا مسله زمونږه معاشري بالکل پټه کړې ده او معاشره کې چې کوم اصلاح کون کی دی علماء دی او کم دیر کم دی چی دا مسئلہ بیانی کم ظلمون چی زمان دا پختو پا معاشرہ کی دا زنانوں سر کی اگا انسان کی طاقت نہیں چی ہوئے ہو رہی او ما تو
زیاته پته په دې د تجربه په دې چې خلکو مسله راشي ټلیفون کوي ما سره دا شي دا شي ناشنا خبرې وول ناشنا خبرې وول بعض واقعي داسې ماته راپېښې شوي تپوس رانه شوی او تقریبا څه نهه میاشتې کېږي نهه لس چې یو زنانه دا تپوس کوي چې خاوند راسره وران شوی و دوه ګوتې رانه هغه پرې کړي دي د پښتنو معاشره عامه په دې طریقه ده چې ښځې ته د څاروي او د ځناور په نظر ګوري اوس الحمدلله چې کوم نوی نسل دی نو هغه ښه دی الحمدلله په نسبت د هغه زړو دوی د ښځې حق بیا هم پېژني هغه زاړه بالکل وایي چې ښځه څاروي ده ځناور دې را وړه کور کې وتړه بس خو یو مشکل په دې نه و کې بیا دا دی چې بس پکې څه دي بیا غله منډه سمه دغه د ښځې په دې خپو کې پراته چې څه هغه ووي هغه کوي نقصان دواړو طرف ته دلته زموږ د پښتنو کې افراد او تفرید لازم کوي په منځ کې نه ټینګ کړي ورته ووایي چې د ښځو خبره د ښځو حقوق شتي چې باید دومره ځان پوس کړي دومره پوس کړي چې که دا ښځه ګناهونه کوي که دا ښځه بې حیايي کوي که دا ښځه هر څه کوي خو دی وایي نه جېده دي ښځو حقوق ده غریبه ده کمزورې ده دوست په مسله نه دی پوه شوی نو بل طرف ته چې ورته ووایي چې نه د دې خزینه به تپوس هم کوي د دې به تربیت هم کوي ستا پې حق دی نو بیا ترې منډه څاروی جوړ کړي او په مخ یې وایي ټکوي او ټول په شریک یې وایي ټکوي نو الحمدلله زموږ په شریط کې دا قسمه خبرې نشته دا جهالت دی زنانه انسان دی او د انسان په سینه کې صحیح زړه یي هغې ته هم تکلیف ملاویږي دا غیم غمونه شتی دا غیم خوشحالی شتی دا غیم امیدونه شتی نو ته به د هغې سره ګزاره کې دا غیم حقونه خو دا پکې مهمه خبره ده وللرجال علیهن درجه او د سړو دپاره په هغوی باندې اوچته درجه ده سړي څه دي درجه اوچت دي والله عزیز حکیم او الله غالب حکمت والده نن سبا داسې تحریکونه چلیږي چې د هغوی دا اواز دی چې ښځه او سړي څه دي یو شی دی ښځه او سړی دا که دې ځناورو خبرې کولې دوی نه م تپوس کړ دوی به راته وویل چې یو شی نه دی او دوی به دا تحریک چلوي بوډونه به اوچت کړي او دا چغې چغار او سړی او ښځه یو دي سړی او ښځه چا ویلي چې یو دي خو دا صرف د دې دپاره دا تحریکونه دا صرف دې دپاره چې د مسلمانانو معاشره خرابه شي نور په خپله د یهودو نصارا او چې څومره د اسلام دشمنان دي د دوی په ملکونو کې چې کوم خاص منصبونه دي چې کوم غټ منصبونه دي حساس ځایونه دي په هغې کې ټول سړي نه شي ښځه پکې یو هم نه ښکاري ته پوښتو که ته خو بوډونه موډونه راغېسې زموږ په ملک کې چغې وایې چې ښځې روډونو ته راوځي هلته زموږ د ښځو د حقوق ته پوښته کې دلته ښځه نه ښکاري چې ګوره ولې نو تا ته ووایي ښځې موږ دلته نه پرېږدو چې دا مسلې ډېرې حساسې دي او د ښځې دومره عقل نه وي نو وی منله خو په خپل ځي کې مني ستا دپاره وی نه ده یو شی نو دا کېدی نه شي چې ښځه او سړی دې صحیح دوی دې یو شي دا خو ټول مني دا دین تي لرکه عقل یې مني عقل دا وایي چې ښځه د سړي نه څه ده کمزوري ده کمزوري ده په زور کې کمزوري ده په عقل کې کمزوري ده په سوچ کې د هر څه کې ښځه چې دغه د سړي نه کمزوري ده که چېرته ښځه زورهوره شوه په سړي باندې په عقل کې په زور کې نه دا به چېرته نادرا یو واقعه دي سره پېښه شي خو موږ عامه خبره کوو و دې سړي مشتي چې ښځې په زور کې زورورې دي وایي ټکې ورځ کې دې په درې پېرې تربیت ورکوي دا اوس یو واقعه ده څوک به دا نه چې راشي چې ګوره ښځه زورهوره ده خو یو واقعه ده خو دې سیم کېږي او دې سیم دا واقعه خو پکې لاشتي ښه کافي چې سړی په هېڅ نه پوهېږي او ښځه په تعلیم کې او که دنیاوي که دینی تعلیم یې ښه پکې پوه ښه مخکې خو دا واقعي دي عامه خبره نه ده موږ عامه
عام خبرك والله عزيز حكيم او لا زور ور حكمة واندي خد جاهلیت په زمانه کې یو طریقه دا و چې طلاق به ورکو وسه به شنو سبه ته وي طلاق یې بیا به لږ څه بد ورغې جو بیا به راوست بیا به ته طلاق بیا به راو بیا به ته طلاق بیا به راو بیا طلاق یو ګپ به جوړ کړې د ښځې به شي ولو به جوړ کړې نو نه پریدي پورا او نه پورا خپلې وته طلاق طلاق او بیرولی طلاق او بیرولی شریعت دغه حل خو چې نه دي سینه کی طلاق به ورکه بیر واستیش به طلاق ورکه بیر واستیش بیر طلاق ورکو قصصه شو ختمه شو جب خو به نه جوړ اغه ته جب جوړ کړو طلاق او بیرول طلاق او بیرول الله غیر پاره حد خو الطلاق مرتان طلاق رجعید و بیریده طلاق رجعی آخر طلاق تو چی خزبکی واپس کی نو طلاق رجعی چی رد و بیرید فا امساکم بمعروف نو ساتل دید خزی پا خیست طریقی سرا او تسریحم بی احسان یا پر خودری بخیستا طریق سرا یا ساته ده زن سرا بخی طریقی او یا پر ده بخی طریقا حدیثی که بیده مسئله ده ساته اولنی طلاق ده دی نباد خزا واپس کولیش ده دویم طلاق نباد خزا واپس کولیش ده دریم مسئله را روانه ده که عدت په دوران کې د ښځه واپس کړه نو نوي نکاح ته ضرورت نشته یو سړی د خپلې ښځې نه طلاق ور ته طلاق عدت څو حیزې لري درې حیزې یو حیز په هغې راغلی و دویم درېیم له راغلي نه و چې ده وایي زه په خپل کار باندې پښیمانه یم او زه ښځه راواپس کوم او په هغې به ګواهان ونیسي ګواهان نیو پرې غوره دي چې دینه ټوغه جوړه نه کی نن دې پریښود او بیا دې راوست نن پریښود بیا راوست نه ګواهان چې بیا ښځه ما راوست نو که د عدت په منځ کې دې ښځه راواپس کړو نو ایسته باندې نشته او څو طلاقه شمار شو یو شمار شو که دویم دې ورکړی نو دوه شمار شو څو ورته پاتې شو یو پاتې شو ښایي یو سړی د ښځې له طلاق ورکړو اولنی یا دویم او دغه عدتم ختم شو زړه نه کړل اوس کو او شپږ میاشتې بعد کال بعد یې زړه کړل چې د ښځه م خوښه ده او در اولم کورت نو اوس به دې څه کوي نوي نکاح به کوي نوي نکاح پای کې به نوی مهر اور څه به څنګه چې دا اول پیر نکاح کوله او هغه طلاق کمی چې ورکړي دغه به شمار شوي هغه شمار شوي اولنی طلاق ورکړی د کدا اولنی نو پاتې وته سوی شو دوه کدا دویم طلاق نو پاتې وته سوی شو یو دا مسله شو ده کم کم طلاق نه بعد ته خزر او بس کولی شي دریم طلاق مسله غدي چې چې بل خاوند ته به واده کی په خپل مرضی او بیا به هغه په خپل مرضی پرېږدي هغې تفصیل انشاءالله را روان دي.